ارزان هنا. قول له عمران خان هنا. ها ايوه 100 انا اوديك تيك توك. ها ايوه ان شاء الله. صابون دوف دري ريال دانا. كم دري ريال دانا. شامبو 2 ريال. يا منير تقول يا منير كان هي ولا 20 ريال. شل ريال چنچنی دی ودسه خسته وازونه کوي مازیګره خپل کورونه تراله دی عرب ځکه چې دا غیر کنټری ده مخارجي او په دې مارکیټونو کې ګرځیدل او ویډیو کول ډېر ګران کار دی. دې وجه نه تاسو نه زه هیله کوم چې تاسو ویډیو ته لایک ورکوئ او زما چینل به ځان سره ضرور سبسکرایب کوئ. نو السلام علیکم سهل ملګرو، امید کوم چې ټول به راته ښه. دا زما او دا زما اسحاق دی. نو زه د خیره څه چېرته ځو؟ بته بازار ته ځو. راځئ تاسو ته ښیم دا لارې نو ته ښیم ډېرې مزېدارې لارې او دا پخوانۍ لارې دي د بتې انسایډ بته باندې زمونږ دیره ده او په دې ځای باندې چې ورځئ که نه دا ټول غریزه علاقه ده. ښه دې ځای باندې ټول غرونه وو، ډېرکۍ به وي، نو هغې ټول هوارې کلي ده. اوس ځای په ځای باندې دا چړایان دي، بلکل هغه د کلي پیل سړي ورکوي چې زه په کلي کې روان یم او غریزه علاقې ته تللی مې، نو بلکل هغه طریقه ده او هغه موسم دی. ماشاءالله دا وګوره دې سایډ ته دا څومره ښکته غټه چړایي ده دې سایډ او دې ځای کې بیا ګاډي پارک کړي دي. او دې ځای هینډ بریک چې دی که نه ماشاءالله د ګاډو به منې په دې چړایانو کې ګاډي ودرئ صرف په هینډ بریک باندې. زموږ په ځای کې خو ته ګټې او بولاکونه دي، اکثره د خلک کډې وایي یاره هسې نه چې د چړای کې ښکته لاړ نه شي. نو دې چړایو باندې سړی خېږي د سړي ساه راماته شي. ډېر سخته چړایان دي. بیا دې ځای نه اخوا ته بیا ټول مارکیټ دی. دا وګوره دا ټول پخواني کورونه دي زاړه. دا به دوکان د هغه وخت کې څه حساب و. تورې تیارې ته راننوتلو په رڼا مازدیګر باندې دوکانونه بند دي، د دې وجې نه لیټونه او هر څه بند دي. او دا بنګالیان غریبان په ځای باندې ولاړ دي چې ته بلې واده راغلي وو چې افر د دې وجې نه دوکانونه ټول بند کړي دي. نو دې طرف ته اوس خلک څه نه څه ګزاره کوي. خو دا طرف ته چې کوم ورته تیاره وه، شاته چې کومه تیاره پاتې شوله دې مارکیټ باندې چاپه لګېدلې وه چې دې ځای کې ټیلران دي که نه بنګالیان دي او پنجابیان دي. نو کوم ټیلران چې دي د یو کپړه اکثر داسې چې لکه غیر قانوني راوړي، د دې وجې نه د سختۍ پې کوي. نو بل دې والا به اوس جرمانه ورکړي او بس خبره ختمه. دې سایډ ته بیا دا شاپونه ورو ورو کولاویږي. دې طرف ته لا اوسه پورې شاپونه بند دي. دا وګوره کپړې پرتلي ترپالونه. نو اوس پورې دې نه بعد چې منځونه وشي، لا منځونه خو وشو د مازدیګر، خو زه فلحال ټایم ته لا خلک نه دي راغلي که نه. ځای په ځای باندې دا ښځې اوس را روانې دي. دا شاپونه ور دې نه بعد کولاویږي. دا ډېګونه دي غټ ډېګونه دي. ها موږ چې ورته ډېګونه وایو پښتو کې، نور دلته ورته سماع وایي. سماع دا د کپړو د زنانو پیکوګانې دي، ریشې دي او دلته بیا دا تارونه دي. ښه یو ګوټ ته ګوره ماشاءالله په 2 میاشتو کې به نه ختمېږي. ښه او پوره 3 تارونه پرې ګنډلی کېږي. هغه غټ ګونټونه دي، تارونه دي، دا پکې سپین دي، دا پکې ریشې دي، تیلې دي، دا پکې هغه زولمو ته چې خلک لري زنانه، دا پکې هغه شیونه دي. دا یاره څه بندکو والا دی. بندکي به تاسو پېژنئ که نه، پخوا به چې وي که نه بندکي او ستارې، دا پکې ستارو والا دي ماشاءالله. ډېر غټ دوکان دی دې سایډ ته. رالو د کراڼي دوکان ته. د کراڼي داسې دوکان نه چې دا پکې تیل دي. څوک هم چې کلي ته ځي که نه نو بس داسې دوکانونو ته ورشي او په دې ځای کې بیا 2-2.5 زره ریال پرېږدي. بیا داسې دوکانونو ته چې راغلی که نه دا بیا سړی د 2000 نه کم نه صبرېږي. نو 2-2.5 زره ریاله پرېږدي بیا به دې نه ځي. دا پکې هر قسم تیل د زیتون والا زبردست او ښکلي مزېدار. دا پکې ایټالیا والا دي، سعودي والا هم پکې دي. پکې ایټالیا والا بیا دلته ډېر زیات استعمالېږي. دا پکې سرې دي. دې سایډ ته صابونونه دي، دا کې بیا د خوراک صابونونه دي، کاجو دی، بادام دی او دا پکې بیا کشمش دي ماشاءالله ډېر زبردست. دا پکې بیا دې سایډ ته کاسمیټکس زنانهو سامانونه دي. بخير ارزان ارزان هنا. قول له عمران خان هنا. ها ايوه 100 انا اوديك تيك توك. ها ايوه ان شاء الله. صابون دوف 3 ريال دانا. كم 3 ريال دانا. شامبو 2 ريال. يا منير تقول يا منير كان هي ولا 20 ريال. شل ريال. 20 ريال لا شل ريال. شل شل
یمنه ده یمنه ټوله پښتو زده کړې ده هر ټکي زده کړي ډېر زبردست دا سړی چې دی که نه دا یمنی دی او چې څوک هم راځي که نه د بنګالیانو څه بنګالي وایي پښتنو څه پښتو وایي پنجابیانو څه اردو وایي په هره زبان کې ځان یې طوطي ساز کړی دی او په دې وجه باندې خلک چې دی که نه خپل دوکان ته رامایله کوي یاره دوکان ته کسان راشي نو دلته هم داسې سړی چلېږي چې هغه ناست وي که نه نو هغه غریب نه هېڅ هم بیانې کېږي به هېڅ په کرسۍ کې ځان مچان کوي او داسې چل ته پورته انسان چې دی که نه نو دا دا کېږي ډېره مننه یار او دا صابون یې راکړه سعودي والا 6,515 روپۍ باندې او دا یې راته وویل چې اورېجنل به وي نو انشاءالله چې ډېر په اعتماد باندې راغلو امید کوو چې دوکان راته ښه میلاو شوی وي او ښه سامان راته راکړي هغې د سره هر قسم تیل میلاوېږي امله تیل دی بلکې بادام والا تیل دی زیتون تیل دی یمني مارکېټ ته خو به راځئ په خوشحالۍ باندې وځي به تلې په خفګان باندې په دې وجه باندې چې دلته یو خورس شهر سړی به د لاسو نه راکاږي او وایي به راځه دوکان ته راسه او دا پکې بیا کپړو والی دا د یمنیانو دوکان دی ځکه چې دلته ټول هغه د یمنیانو رومیلونه دي د سرونو په اوږه باندې چې ټول رومیلونه راغلي دلته چې راتلی که نه نو بیا به هر سړی باندې د څانګونو نه راکاږي نو ځان به ډېر زیات نیغ به ګرځي صحیح ده ځکه چې دا یمنی مارکېټ دی اشنا دا پکې بیا تولیاګانې دي دا د یمني مارکېټ اندرونې مناظر دي او دننه چې راشه بیا ماحول ډېر ګرم وي ډېر مزېدار وي नहीं कर रहा वीडियो नहीं कर रहा हाँ او دا پکې بیا د بوټانو دوکان دی ماشاءالله نوي ښایسته ښځې دي سپک دي ښه نه شوی اذانو چپاړې مو کتلې خو راته میله ونه شو په غونډ یمني مارکېټ کې وګرځېدل وطن نه دي دا به کوم قسم چپاړې به دا ګوري ځان له ویره د زنانو چپاړې ګورم په غونډ یمني مارکېټ کې وګرځېدم وخت یې نه شو زموږ د اسحاق خان نو راووتلو د بتې کبرې ته لیټونه لګېدلي دي بس مازدیګری دی او نور پرېوتلی لا نه دی ځکه چې بره جاز روان دي ځای کینې په دې باندې لږ لږ نور ښکاري لا نور پرېوتی نه دی په مازدیګری اخرنی دی په غرغرو باندې دی او چې څنګه مازدیګری نه په غرغرو باندې شو که نه نو داسې دلته رسم جوړ شو او د ماښام د مانځه نه بعد بیا دلته د خپو د ایښودلو ځای باندې دومره رش کوي منګه اسحاق خان کلیوال روان دی کلي ته داسې بې سوره دی ولې چپړې سارېدلې میلاوړه ته نه شوي بس چپړې ته میلاوړه چې ډېر بې سوره دی یخه یخه هوا هم لګي او موسم ډېر مزېدار دی او دې ځای کې دا ټیکسیان ولاړ دي دا ځلې پکې قصدم خپل ډېر خراب کړي ویره چې ده مرور راته څه ونه وایي سوارلو دپاره ودرېږي چنچڼې دی او داسې ښایسته ښایسته اوازونه کوي مازدیګری دی خپلو خپلو کورونو ته رالي یو دا شور کوي ډېر زیات خوند کوي خو دا شور چې نه وای د ګاډو ده او د بازار خپل لا کوم شور چې دی نو دې بیا ډېره غټه زیاته مزه کوي اوس یمني مارکېټ یعنې مني مارکېټ نه چې شاته راوځي دې سایډ باندې چې دا کوم ونې دي دې طرف ته دې بوټو کې جالي دي نو خیر سره خپل کورونه یې دي دا کورکوړې او دا مرغۍ ټولې ورته راغلي دي غټه مزه کوي دا شور ملګرو اسحاق خان زمانه ورک شو په یمني مارکېټ کې هغه چپړې راخیستلې بیان ته ما ویډیو کوله او هغه زه پرېښی یم وسیع در رانتلی نو اوس به داسې وکړو چې لاړ به چې زه خپلې ډېرې ته ټایم دی د لمانځه د ماښام اذانونه وشو نو ما ته به دلته راکړي اجازت چېرته چې ښاد آباد او خوشحاله اوسئ ما هم خپل دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان او یو خبر دا یاد ساتئ چې ګوره دا ویډیو چې ده که نه سعودي عرب کې ځکه چې دا غیر کنټري ده موږ خارجي او په دې مارکېټونو کې ګرځېدل او ویډیو کول دا ډېر ګران کار دی دې وجه نه ستاسو نه زه هیله کوم چې تاسو ویډیو ته لایک هم ورکوئ او زما چینل به ځان سره ضرور سبسکرایب کوئ نو راکړئ ما له اجازت د الله په امان